بسم الله الرحمن الرحیم. Excel 2007 کې باندې لیکچر کې مونږه دا فارمولې ډیسکس کوو. count A, count blank, count F and sum F. نو count A څه کار کوي، count څه کار کوي، count F blank and sum F څه کار کوي. count basically وایي شمارلو ته. نو زمونږ څه به دا چې څومره سیل هغه موږ سلیکټ کوو، دا فارموله به موږ اپلای کوو. موږ څه چې کوم سیل موږ سلیکټ کړي هغه به موږ له شماري، خو کنډیشنز دي پکې. کاونټ به څه چل کوي، هغه سیلز به موږ له شماري کوم کې چې صرف نمبرز وي. مطلب اوس دې کې صرف نمبرز دي، دا به ماله شماري چې دا به یې په څلور سیلز کې ستا نمبرز او دومره ډیټا راغلي. کاونټ ای به څه چل کوي چې ماله به دا نمبرز هم شماري، ورسره ای ورسره راغلی د ای مطلب دی الفابیټس. ټیک ده، ماله به دا هم شماري. کو دلته زه ولیکم نور الفابیټس پسې ولیکم، ای ولیکم، بی سی ډي ټي سی، هغه به اوس ماله شماري. کاونټ به ماله الفابیټ نه شماري، چې زه الفابیټ ولیکم کاونټ فارموله پې اپلای کوم، صرف نمبر چې هغه ماله شماري، الفابیټس والا به نه شماري. کاونټ ای به د الفابیټس والا هم شماري، د نمبرز والا دواړه به ماله شماري، هغې ریزلټ به ماله راوباسي. کاونټ بلینک به څه چل کوي، کاونټ بلینک نه ماله نمبرز شماري نه ماله الفابیټ شماري، دا به صرف او صرف خالی بلینک سپیس ته ویلی شي. صحیح ده، امټي سیل ماله به خالی سیل، خالی خانه به ماله شماري. کاونټ اف او سم اف په دې دواړو کې کنډیشن ده، اف کنډیشن. کاونټ دا به ماله سیلز شماري، خو اف کنډیشن پکې ده. سم به ماله ډیټا سم کوي، جمع کوي، خو په دې کې هم اف دی کنډیشن. مطلب دې دواړو کې به زه څه چل کوم چې ماله به دا کاونټ اف به څه چل کوي، ماله به سیلز شماري، خو زه به هغې ته یو ټارګیټ کړم. او سم اف به څه چل کوي، ماله به ډیټا ایډ کوي، جمع کوي به ماله ډیټا، خو دې ته هم زه یو ټارګیټ کوم، یو کنډیشن به ورته سپیسیفای کوم، افټر دیټ ماله به ریزلټ راکوي. نو از اول کاونټ ای، کاونټ ای فارموله موږ اپلای کوو. لیټ سپوز زه دلته فارموله اپلای کوم، ایکول ساین مې ولیکو، کاونټ ولیکو، کاونټ مې ولیکو، بریکټ مې شروع کړو. دا تاسو په کیپیټل لیټر کې لیکئ، په سمال کې دا فارموله دا هېڅ فرق نه کوي. صحیح ده، کاونټ ما ولیکو، زه ورته دا رینج سلیکټ کړم، رینج ما سلیکټ کو او واپس مې مثلا بریکټ بند کو. نو ما ته وایي چې دا ما ویلي چې کاونټ ماله صرف نمبرز شماري، دا ما ته وایي چې په څلور خانو کې ستا نمبرز راغلي 1 2 3 4. اوس کو لیټ سپوز دلته اوس زه ای ولیکم، ما الفابیټ ولیکو، بیا پې کاونټ فارموله اپلای کوم. نو ایکول کاونټ او رینج زه اوس دا ځل دا ای هم سلیکټ کوم، 5 خانې ما سلیکټ کړلې. ادروایز ما ته به دلته اوس څلور شو کوي، بیا هم څلور شو کړلې، ځکه ما ویلي کاونټ په ماله صرف نمبرز کاونټ کوي، ای الفابیټس چې کوم دي هغه اوس ماله نه کاونټ کوي. کاونټ ای به څه چل کوي، کاونټ ای به ماله الفابیټس او نمبرز دواړه ماله کاونټ کوي. لیټ سپوز ما ولیکو ایکول کاونټ ای، کاونټ ای ما ولیکو او بریکټ مې شروع کړو. دې نه ورته زه رینج سپیسیفای کړم چې دې پورې ماله ته وشماره چې په څو سیلز کې زما دا ډیټا راغلي. ما ته وایي چې 5 کې، دی به 4 شو که او دی به 5 شو که. ولې ای ورسره راغلی، ای مینز الفابیټ. دلته چې زه الفابیټ ولیکم فرام ای ټو زیډ، نو دا به ماله هغه ټول کاونټ کوي، نمبرز به هم کاونټ کوي. کاونټ بلینک په څه چل کوي چې ماله به خالي سیلز کاونټ کوي، نه به لاله الفابیټ کاونټ کوي، نه به لاله نمبرز کاونټ کوي. اوس لیټ سپوز دلته زه دغه اپلای کوم کاونټ بلینک والا، ایکول ساین کاونټ بلینک، کاونټ بلینک بریکټ مې شروع کو او زه دیز نه الفابیټ ورسره نمبرز او ورسره خالی خانې هم زه کاونټ کوم. د دې پورې ما کاونټ لې خالی پکې څو دي، 1 2 3 او ټوټل 8 دي. دا به ما ته اوس صرف دلته ریزلټ شو کوي 3. ولې کاونټ بلینک ما ویلو نه ماله الفابیټ کاونټ کوي، نه ماله انسې دا نمبرز کاونټ کوي، ماله به صرف خالی چې کوم سیلز دي دغه به راله کاونټ کوي. انټر ما وس صرف 3 ما ته شو کو، ځکه دې پورې ما په رینج کې رانیولي 1 2 3 دا پکې خالی نور نمبرز او الفابیټ او کاونټ بلینک ماله دا نه رالي. کاونټ اف څه چل کوي، کاونټ اف په ماله نمبرز شماري، خو هغې ته به زه یو کنډیشن سپیسیفای کوم. زه به یو کنډیشن ورکوم. څنګه، دلته کاونټ اف فارموله زه اپلای کوم، کنډیشن به ورته زه څنګه سپیسیفای کوم. لیټ سپوز ما ولیکو ایکول کاونټ اف، کاونټ اف ما ولیکو، بریکټ مې شروع کو، بریکټ نه بعد به زه ډیټا سلیکټ کړم. ډیټا مې سلیکټ کړه، چې ډیټا مې سلیکټ کړه دې له به زه اوس کامه ورکړم، کنډیشن به زه دلته ورکوم.
کاما مې ورکړه. اوس به کنډیشن زه په ډبل کوټس کې ورکوم یا کوټیشن مارکس ورته هم ویلی شي. ډبل کوټس صحیح ده، کوټیشن مارکس. په دې کې به زه کنډیشن ورکوم. کنډیشن زه کوم ذات شم ورکولی؟ کنډیشنل اپریټر چې کوم دي، کنډیشنل اپریټر په کمپیوټر ساینس کې لیس دین greater than equal let's suppose دې نه شم ته فارمولا مې شروع کړې وه equal count f واپس به زه رینج سلیکټ کړم کاما ما ولګوله. زه به اوس کنډیشن سپیسیفای کوم. کنډیشن به زه په دې کوټیشن مارکس کې ورکوم. نو دلته زه لیس دین ساین هم شم لیکلی، greater than sign هم شم لیکلی، equal هم شم لیکلی، less than equal، greater or equal etc. دغه زه کمباین هم اپلای کولی شم. لیټ سپوز اوس لیکوم چې مال هغه په دې سیلز کې 4 سیلز دي، په دې کې مال هغه سیلز شمار کا چې د کم نه ما ورکو greater ساین مې ورکو چې د 20 نه پکې غټې انسي وي، هغه سیلز مال شمار کا. واپس مې پسې دا کوټیشن مارکس ولګاو او بریکٹ مې هم بند کو انټر. نو 2 شو. د 20 نه غټې څو دي؟ 1 2 ټیک شو 1 2 340 هغه مال شمار کو. اوس که زه بل کنډیشن ورکوم دلته زه وایم چې ایکول کاونټ اپ رینج ما سلیکټ کو کاما مې ولګول او زه ورته وایم چې less than 20 دا ماته صرف یو انسه شو کوي ځکه زما صرف 10 ته 20 نه کم دی، یو یې ماته شو کړله. دا شو کاونټ اپ. اوس لیټ سپوز که زه دلته الفابیټ انټر کړم ASHSHETC او دلته زه دغه فارمولا کاونټ اپ اپلای کول غواړم، نو دا رینج به ورته زه وسلیکټ کړم. رینج مې سلیکټ کو، کاما به ورکړم. کاما کې به ورته زه ووایم چې اچ په څو خانو کې راغلی هغه ماله ته کاونټ کا اچ او واپس مې ورسه بریکټ هم بند کړو. نو اچ په څو سیلز کې راغلی 1 2 دا به ماته 2 شو کی 2 ماته شو. ټیک شو. کاونټ اپ دغه رنګې سم اپ هم کار کوي. سم اډیشن ته وایي اپ. زه ورته یو کنډیشن سپیسیفای کړم ماله به هغه انسې بیا ایډ کړي. صحیح ده. لیټ سپوز دلته دغه اپلای کوم ایکول سم اپ او زه ورته دلته کنډیشن سپیسیفای کوم. کنډیشن به زه په ډبل کوټس کې سپیسیفای کوم. بټ اول به زه دا ایریا سلیکټ کوم. ایریا مې سلیکټ کړه. په دې کې به زه کاما ورکم. کاما کې ورته زه کنډیشن دلته سپیسیفای کوم په کوټیشن مارکس کې په ډبل کوټس کې. زه ورته وایم چې دا ماله په دې ډیټا کې کوم چې ما سلیکټ کړه هغه انسیل علی جمع کا، هغه سیلز انسیل علی جمع کا کوم چې greater than 20 وي. بیا ول زه کنډیشن ورکوم greater than 20 او واپس پسې دا بند کوم. نو greater than 20 کمی دي 2 دي 30 او 40 دا به ماله جمع کړي دي. آنسر به وباسي 70 ماله راویستو. اوس لیټ سپوز زه ورته وایم less than 20 انټر وه 10 صرف 10 دی. نو صرف هغه آنسر یې مال راکو. اوس دلته لیټ سپوز موږ ورکړی و greater than کې موږ له 70 راکو. اوس کو په دې ډیټا کې زه چینجز کوم دا 40 او زه اوس 50 کوم. دا به اوس الریډي دا ریزلټ تاسو ګورئ دا به اوس سیوا کېږي 80 شو. کو دې کې زه چینجز کوم دا ما 50 کو اوس به زما څه دا 100 شي. کو بیرته واپس زه دا کوم 10 کوم نو دا به 60 زما څه پاتې شي. صحیح ده. greater than 20 دا ما 20 نه کم کو ځکه صرف دا آنسر راکوي. صحیح شو. 20 نه کم شمال د کنډیشن کې greater than 20 ورکړل. نو دا زما سره نن لیکچر کې count A count blank count app او sum a فارمولې ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې موږ نورې سپیسیفیک فارمولې هم ډیسکس کوو.